World Cup la chiza ulana be amal ta 2 centuriani ule chita Pakistan taraf sa za ul khiladim chuma 2 centuriani ule ta Allah pak pa karam sara ud duniya dur dwayam dur gur ziyat ran ma jur ko pa World Cup kino zmuj da par da der sha khabar da khas kar ke da Balochistan da par der sha khabar da Balochistan da kho awal sarai zo chuma World Cup waki da Balochistan da kho am represent ke yo khas kar ke da pshin sa hum za awal hum no da sha khabar da che nur al kwanum me na to ki زما نوم مصیب الله دی زما تعلق د پښین څخه دی د کښنیوال څخه زما د کرکټ شوق زما کاغان زما پلار دا دی به کرکټ کوي موږ به ټول حالت دی ته مناسب دی ته به مکته دی څه به مزه کول سلو سلو لګیام د انډر 16 ټرایلز رالو د 16 ټرایل کې زه سلیکټ شوم زه ولاړم د بلوچستان د خو په لاور کې زموږ میچونو نو حالت زه ولاړم د بلوچستان سم درګور زیات رن جوړ کو په اول کال زه نه شوم سلیکټ د پاکستان د 19 د پاره دغه بعد بیا زه راولار سم مهنت مې نور زیات کینو دغه بعد چې زه ورلم ډومېسټک ټیم پرفورمنس وکړ نو زما نوم رالی پاکستان د 19 کې ایشیا کپ د ورلد کپ د پاره نو ایشیا کپ ورلد کپ لږ زه ولاړم په ایشیا کپ کې زما څه مطلب هغه رقم پرفورمنس نو سو چې ما ته کول پکار خو خیر مهنت مې ډیر وکړ برتره ورلد کپ ورلد کپ چې شروع شو ورلد کپ لولار ورلد کپ پاول میچ کې ما سنچری وله او دغه بعد بیا زر عالمه په اخري میچ کې مې سنچری وله د پاکستان طرف ساول پلیئر سم چې 2 سنچریانه په ورلد کپ کې وله او د دنیا سره دویم نمبر پلیئر هم درګور زیات رنې جوړ کړی نو دا ډیر ښه خبره د پښین والا د پاره د اعزاز د بلوچستان بلکې د پاکستان د پاره خاص کر کې زموږ لا کې چې تورتو ګور اکیډمیان دا دونه نسته دونه سہولیت نسته خو بیا موږ مهنت کوو په دا رقم پیچو په دا رقم ځاګي کې مهنت کوو الله پاک یې سله راکړه بالکل دلته خو ډېر ښه معمولي ډېر ښه فیسلټیانې اوس په دا ډبرو مځکې کې دا رقم ډیان مایان نسی وایي نو بدن خوږېږي خامخا نو هلته چې موږ لاړ شو دلته چې موږ پریکټس وکړو ډېر سخت پریکټس هلته چې ولاړ شو اوس هلته مطلب نارمل محسوسه کوو مطلب په دا سخت پریکټس ځانه مخته کړو هغه مطلب صحیح معلومېږي نارمل معلومېږي موږ زما نوم عزیز الله سی سی ایلت کوچ پشین زما زوی اسیب الله چې دی د دې سفر بیخی دی خواب دی چا د پاره چې مطلب د دون ریموټ ایریا سره مطلب دون دهی علاقه سره دی د پاکستان په څلور اویا کالو تاریخ کې مطلب داسې پېښې ډېرې کمې شوي دي چې مطلب د دونو شا علاقې سه او سړی ځي پاکستان غټ ټیم مطلب انډر 19 ټیم ریپرزینټ کوي نو دا زما او زما د ګرد خاندان لپاره یو ډېر غټ اچیومنټ دی چې موږ کړی دی یو ډېر اصلات دی چې موږ کړی دی محنت زیات کوم څومره محنت کوم او ښه پلیئر جوړېږم او انشاءالله امید مې دی چې مخته پاکستان ریپرزینټ کوم پاکستان ټیم لپاره بازي وکړم